السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. د عبدالله بن مسعود رضی الله عنه څخه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک فرمایلی دي چې کتل او ښځو لره یا کتل و الکانو لره یا کتل د ښځو نارینه‌و لره رسول الله وایي دا کتل هغه یو سهم مسموم دی، یو غشی دی په زارو باندې ککړ سوی د غشو څخه د ابلیس. نو رسول الله وایي که څوک سترګې کنټرول کړي د الله د بیرې په وجه باندې، نه په فیسبوک کې ښځو ته ګوري، نه په ټلیفون کې او نه دغسې ورته ګوري، نو الله جل جلاله وایي زه به د ده ایمان ته حلاوت د عبادت ورکړم، خوند د عبادت. د عبادت خوند که انسان وګوري او د انسان سره د عبادت خوند پیدا سي. په عبادت کې څومره خوند پروت دی چې پر مخ د مځکې څه نعمتونه دي په هغو کې دغومره خوند نشته لکه په عبادت کې. که تاسو د رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم او د صحابه کرامو مبارکانو ژوند وګورئ چې دوی څومره پر الله مین وه او څومره یې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مینه وه او څومره یې د دین سره مینه وه، هغو ته تر ژوند مرګ خوند ورکاوه، هغو ته تر خوشحالۍ غم خوند ورکاوه، هغو ته تر صحت مرض خوند ورکاوه، ځکه هغه د عبادت په خوند باندې مبتلا وه، هغو ته نور هیڅ شي خوند نه ورکاوه. نو د عبادت ذایقه او خوند چې د انسان سره پیدا سي هغه به ایمان هم ورسره یوسي. الله دې په موږ کې د عبادت خوند پیدا کړي. نو سترګې کنټرول کړي، الله جل جلاله به مو په زړو کې د عبادت ذایقه پرېږدي. او دغه رنګه رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم علي رضی الله عنه ته وویل یا علي ان لک کنزا فی الجنة، په جنت کې یو خزانه ده ستا دپاره. او رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک وایي چې که مخ روانې چې ښځو ته د مخ راواوړي نو د اول وار ناڅاپي کتل در معاف دي، ولیس لک الاخرة، بل وار به نه ورته ګورې، که دې ورته وکتل الله دې په هغه باندې نیسي. او دغه رنګه رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم فرمایي که څوک پردیو ښځو ته ګوري په ورځ د قیامت به د اور میخونه د اور مخفلې په سترګو باندې ورننه باسي. نو د سترګو کنټرول وکړئ، په زړه کې به مو د عبادت خوند پیدا سي، ایمان به مو قوي سي. حدیث رقم 12946 صفحه 4 مجموع زواید جلد 8. الله دې زموږ سترګې په قرآن مشغوله وګرځي. الله دې زموږ سترګې خائفینې ویرېدونکې جوړې کړي چې د الله له ویرې څخه اوښکې ورڅخه راوځي. والسلام علیکم ورحمة الله.